ده بعد ده برنامج شو ركونا انا داوي خير نو كان دي سير تشراش كان خوشير ويل دي كان نور سيتي تي و دي پر برابر مرك کي پتا يو گزار کوم دمر بوچ دي گدا مرك کنا د دې لمبه لمبه گرمه زړه د ملتان په خاطر د خپل زړګي د یخ کلام را ترغاړي وزا لاس می پسترګو باندې کې د و وسال راشه زب ويم سو کې ته بے پام را ترغاړه وزا ګران ملګرو سلامونه ساسو ملګری نزه خان یم او د بی خبرونه د وسال مازیګر دا را سره سنگ کې جاوچا درمان هم ناست او د کیمرې په شا باندې یاسر رور هم دی راغلی یو شنګلې ته دلته ګران ملګری اظهار الله اظهار ډیر خوګه مشاعره را جوړ کړي او بیګا مشپه د صابر سی په خبره باندې هغه ویلی و چې شپه به د مینې په قصه تیره وو نورې به خبرې به سحر کیږي بالکل هم هغه سیمو کړله مشاعره کې ډیر خخه ملګری راغلی و ډیر خخه شاعران هم واوریدل په هغه کې امیر واید طایب صاحب هم راغلی وو او د هغوی په حواله باندې چې زمونږ ګران ملګری په جفان افغاني صاحب کمی خبرې کړي دي هغه به هم در سره بیا مونږه د فیسبوک له لارې د یوټیوب له لارې د جاوید شاه درمان د چینل نه د پیج نه اسې د یاسر نه او د خپل وسال مازګر نه به در سره هم شریک کو تاسو باغوی اغه شیرونه به هم واوري نو اغه شیرونه مو ډیر زیات خوښ شو نو درمان ته مې ویل چې درمانه خوخه دینه طيب سره د سې وخبرونه را جوړه کو چې دغه شنګلې نه زو دغه غرونه نه زو دغه خایسونه نه زو نو چې ځان سره خواغه خواغه شیرونه یوسو نو د طيب صاحب د کور ودان وی اغه شپې ته پاتې شو او بیا را روان شو دلته دغه ډیگری کالج ته راغلو دغه خواو شا چې دغه کم کورونه دی دلته واړه واړه ماشومان دی مالې نمونه نه راځي خو زه دغه ټولو مننه کوم چا درې راغستې او چا اوبر راغستې او یو به وی چې کاکا او بل به وی چې ماما دلته کینه او په ځاده کې خپلې دی نو راغلی یو ناس یو خبرې نه وګدو ما جاوې چا درمانه خو خدي دا بالکل یار ډیره مننه کوم یو ول خو د ایزار الله شاهین چې دومره مزیدار مشاعره را جوړ کړو دا غل برکت منګ د خملګری په لاس رال چې دا اوس سره خبرونه ریکارډ کوو او نیازکه بس په مخې بوزه بالکل ما اظهار الله اظهار یاد کوي اظهار الله شاهین نو دې خو مونږ ته شاهین نه وي خو مونږ غواړی یو سړی ورته اظهار اظهار کوي او تر ورته ډیر خبرو کړل چې د نوم ډیر اثر وي په انسان باندې نو وي تا ډیر ښه مشاعره را جوړه کړې او ډیر ملما دوست دی نو خدای دې داسې ملګری زمونږ ډیر کړي طيب صاحب دا د وسال مازیګر جاوید شاه درمان او یاسر او دغه ټول ملګری زمونږه که مسافر دی او په وطن باندې د شیر سره مینه لري د پښتو سره مینه لري نو خپل په جنګلو را سره وکې تاسو د کم کلی سره تعلق ساتي چرته پیدا شوه او تعلیم هم کړی دی نم دې کړی که مختصر را تر دغه په جنګلو کې نه خوشاله بشو مننه نازک لاله د ټول نړم به خو تاسو ډیر زیاته مننه کوم چې د دومره لري نه شنګلې ته راغلی او په دې غرونو راوخته په دې غرونو راوړې دی ستاسو د ادب سره مینه او زمونږ سره مینه او موږ لراله ستاسو او جاوید شاه درمان صاحب او تر صاحب ستاسو ټولو ملګرو ستاسو چې څومره ملګری راغلي د ټولو مننه کوم او زمانم امیر واحد دی قلمینم می طيب دی جی د ضلع شنګلې مارتونګ تحصیل سره تعلق لرم د بیهار درب کلی سره جی او سبق چې کم دی نو هغه ما قرآن حفظ کړل او قرت مې کړل او سلګ ډېر کتابونه مې ویل نو تعلیم چې کوم عصري تعلیم دی هغه نه هغه مې نه دی کړی جی طيب صاحب کده غره تو وای کنه لکه څنګه چې افغاني صاحب بیګا ذکر وکړو کنه چې داغه کده سر سترګي باندې نظر نه لري خو د زړه سترګي دومره بنا دي چې دغه هر څه محسوسي او دغه هر څه بیا راوړي او د شعر په جواب باندې ملګرو ته وړاندې کوي دغه نظر ستاسو لکه پیدایشي نشته دی کنه داسې حادثه راغله ستاسو د دوانو سترګو نظر پکې لا نازک لاله زما نظر چې کم دی نو دا پیدایشي کم دی یو خو بیخي داسې وي چې وینو زما نظر شته خو لکه نیم دی او دغه نیم چې دی دا هم پیدایشي دی جی جی ښه پیدایشي دی دغه جی نو بس راځو به بیا د شعرونو په لور باندې خو د شعرونو نمخ کې کراته وي کتاب خو دینه دی چاپ کړی کنه د شعری ټولګه یو شعری ټولګه مې چاپ تا د کاڼي هم اوب کوي په نوم باندې چې په 2018 کې چاپ شوی ښه ډیر ښه نور شاعری دینه دی چاپ کړی نور شاعری را سره نه چاپ پرته دی سمه بس جاوید شاه درمان خو خدي د چې وس شیرونو واه بس خبرونه مخ کې تخپل خو خیره د شیرونو وای زمونږ د عملګری په شیرونو باندې لکه بس خو خي وي شاعرانو سره مين لري نو بس د خپل خو خي شیرونو را سره شریک کا بس نازک لاله چې کم راته یاد دي کده یادونه شیرونو وایم نو بس چې کم غزل او کم شیرونو یادېږي بس هغه به در سره شریک کوم طيب صاحب مونږ ته ټول شیرونو تاسو نیو دي اكو زاړي دي کني وي مونږ ته یو شانتي وای ټول جی نو د یو غزل سو شیرونو بدلته دا وایم چې غربتا
سو کړم څنګه شمو د پکور کې ها اوربت سو کوم څنګه شمو د پکور کې باران دې شپد او اساسي مې وب پکور کې واه پرون جنت را سره وی یار ته پکور کې نن سور دوزخ ته نن یوازې مې زب پکور کې ډېر خدای یار دا ویو وای یار پرون جنت را سره وی یار ته پکور کې نن سور دوزخ ته نن یوازې مې زب پکور کې ها او من بنه هر سم لو خو خدای دې ملمن راولي ها منګ بنه هر سم لو خو خدای دې ملمن راولي جیب می خالی دی او خلاص شوی می وړه پکور کې ډیر خره یار دم به وای یار مننه منګ بنه هر سم لو خو خدای دې ملمن راولي ډیر خره منګ بنه هر سم لو خو خدای دې ملمن راولي جیب می خالی دی او خلاص شوی می وړه پکور کې ها او چې په غړې غړې د کور د تلو خبره کوي درمان سی چې په غړې غړې د کور د تلو خبره کوي سړی استانه پاتې شوی دی سستر پکور کې ډیر خره مننه او بل شیر دی چې چاوی بچی دی خوري او خوري ما سوچ کولو ها چاوی بچی دی خوري او خوري ما سوچ کولو چې خوري نخري نور زما کړ دی سپکور کې ډیر خدای یار دم بیا وایا چاوی بچی دی خوري او خوري ما سوچ کولو چې خوري نخري نور زما کړ دی سپکور کې او یو بل غزل سو شیرونه بووي مچ دا چې پجیب کې د جنا صاحب تصویر مې نه وو ها دا چې په جیب کې د جنا صاحب تصویر مې نه وو نو په هدم چې په خبره کې تاثیر مې نه وو او ور سره مل چې په کم ځای کې به تدبیر مې نه وو د خدای قدرت ته هل تخون به د تقدیر مې نه وو ډیر خدای د جون اهمي فیصلې رانه خطا شوې دي د جون اهمي فیصلې رانه خطا شوې دي چې هم زما تجربه نه و هم مشیر مې نه وو او د خو چې راغلو نو د ژړه مې به سکون شولو د خو چې نه وو نو د ژړه دومره ظاهر مې نه وو ډیر خدای او چا هم د خوار مولا په بانک کلمه نه وایله ها چا هم د خوار مولا په بانک کلمه نه وایله غنی وکړه دلته چا چا ته تقریر مینه وو ډیر خره او خدای می پتش لاس غینا داسې نصیب کړی و چې ها لکه بچاو متایب او جاگیر مینه وو ډیر خره ډیر خره او یو بل غزل دی چې دی په خپل پنوړی پسې ظهیر خلق ها چې دی په خپل پنوړی پسې ظهیر خلق ورزه ورزه طالب صدر کی فقیر خلق ها او زلی ونه هل ته بانګونه د سحر وایما ها زلی ونه هل ته بانګونه د سحر وایما یارانو چرته چې پاسی د انور پسیره خلق ډیر خدای یار مننه او تلا په کم دلیل خاموشه چې غږ نه کوي ها تلا په کم دلیل خاموشه چې غږ نه کوي د سرکښین هم په وړاندې لاړه پیره خلق واه ډیر خدای یار او دنیا د سنس دولت پلاس کې هم پکار دی ها دنیا د سنس دولت پلاس کې هم پکار دی پته ش اخلاص په می قبول نه کی تقدیر خلق واه او د پوری کلی جادوګرو په جادو کړلو ها د پوری کلی جادوګرو په جادو کړلو زمونږ په کلی کې شرمېږي اوس په ګیره خلق ډیر خره یار مننه او په دولتونو مونږ نه غولې ګو یادو ساته ها په دولتونو غولو وسوک به زميره خلق ډیر خیا او په مینتوب کې د ټول حسن د ځواني او بیلو طایبه وس خو دی یریږي له تصویره خلق ډیر خیر او یو څو شیرونه دي چې ویلی ستا به یم هسې دلدار ډوزی وشتې بخنه غواړم ویلی ستا به یم هسې دلدار ډوزی وشتې ما وی رښتیا وایي او هغه ډوز مار ډوزی وشتې ډیر خیر او د قربانۍ غوښه اکثر په سړی بدی راځي د قربانی غوخ اکثر په سړی بد راضی خپل بچو ته پختر کی او خوار دوزی وشته وا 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 یار ډیر خیا دا بیو آیا د قربانی غوخ اکثر په سړی بد راضی خپل بچو ته پختر کی او خوار دوزی وشته وا تای بنور نه په هی بل د دین سوی ها خلق لا سونه پړ قول چې سالار دوزی وشته وا ډیر خشر ده ډیر خدای یار دا پوری سړی سوک دی دا د چا قصه کوي دا پوری سړی سوک دی دا د چا قصه کوي مازغی را لو خوړ بل ها قصه کوي زه هم چې چرته ناست يم دا غي قصه کوم هغه چې چرته ناست وي زما قصه کوي زه هم چې چرته ناست يم دا غي قصه کوم هغه چې چرته ناست وي زما قصه کوي دا دنګ دی او دا چت دی دا غسپین دی او دا تور دا دنګ دی او دا چت دی دا غسپین دی او دا تور د هر چا نه پاتې شي چې دا قصه کوي او د زړه په تخت مې کېنه او باچا مې کولاله د زړه په تخت مې کېنه او باچا مې کولاله رضا نه دی په دې کې هم لا بیا قصه کوي زما د شډل جون ذکر او شونډې د هغې زما د شډل جون ذکر او شونډې د هغې حیران یم ګل څنګه د بورا قصه کوي
او چزاو ته د زلف قصي پرې نه دنیا یار چزاو ته د زلف قصي پرې نه دنیا یار دی خلکو ته بسوک د کربلا قصي کوي جمعه ته اخرت ته فکر زیدې خو افسوس جمعه ته اخرت ته فکر زیدې خو افسوس یاران چې ورتراشي د دنیا قصي کوي او چې چرته ملاویږي په دروغ او مرتبه طيب لیونه هل ته هم رښتیا قصي کوي او دا چې بيدینه شو فتوی ور باندې ولګی دي دا چې بيدینه نه چې د مظلوم ولس خیره ور باندې ولګی دي چې د مظلوم ولس خیره ور باندې ولګی دي لاړو بيدینه شو فتوی ور باندې ولګی دي او کله ناکله د دې غره چې نیته واپس خېګم د سمره کله کله خلی ور باندې ولګی دي کله ناکله د دې غره چې نیته واپس خېګم د سمره کله کله خلی ور باندې ولګی دي او تایب جوړیږي نه تایب د چادیش بیمار دی تایب جوړیږي نه تایب د چادیش بیمار دی غنی بلا بلا پیسې ور باندې ولګی دي ډیر خره یار تایب تایب د چینی والا شیر سره ما اور کو چې لګي بور پسې ډیر مننه ډیر خره بس دا غزل نو چې کم کم شیرونه یادېږي غوا بالکل هغه وایا کتاب ارشاد نوم څه فکر دا ملګری او پرمایش په غزل وې مچې څوک په دومره زړه کوي توبه مې ده تا ته وکاته کوي توبه مې ده زه د چا خبرې چاته نه کوم بد کوي غخ کوي توبه مې ده ډیر ښه دی زنی زنی خلکو ته حیران شمه نازک لاله زنی زنی خلکو ته حیران شمه سو وای یو څه کوي توبه مې ده ډیر ښه هغه چې د خزی او د کور نه دی بلار ور لواده کوي توبه مې ده ډیر ښه دی دام بیا هغه چې د خزی او د کور نه دی بلار ور لواده کوي توبه مې ده او نن په لیمو کې اوخ کې وینم کانی هم وب کوي توبه مې واه واه دا بیا وای یار طيب سیبو مننه نن په لیمو کې اوخ کې وینم کانی هم وب کوي توبه مې دا ډیر ښه دی او غلې غلې وای د طيب غزل ګورو په تناره کوي توبه مې ډیر دا غدا واده د شعر یاسر ته ډالای کا څنګه یاسر ته ډالای کا هغه چې د خزی او د کور نه دی بلار ورله واده کوي توبه مې ده خو زماره طرف نه ډالی نه درمان د طرف نه ډالی ارشاد زنور او رتای وایا ها د قشان د شعرونه وایا دا کم چې دی ټول ډیر ډیر انتخاب شعرونه دي مجبور و جنې و په خپل ځان اختیار نه و مجبور و جنې و په خپل ځان اختیار نه و خیر کړي را سره سپور او سپور نه و وړه و خود زړونو درخکو چلی زدو وړه و خود زړونو درخکو چلی زدو هغه د چا خبره نور و او نور نه و او تایب په غختو پسې ټول کلی راماتو مالدار و لرنګ تور و او تور نه و ډیر خري او چراش جو پتلو کې حصار چرته نشوي چراش جو پتلو کې حصار چرته نشوي ټول عمر ناوزګار ای وزګار چرته نشوي نه کریزی دی بنگړی دی دندا صدا او رانجی دی نکریزی دی بنگڑی جی دندا صدا و رانجی رانجی دی بس تای خواڑا مای سنگار چرتا نشوی او ما دیر دمونه وکړو ما دیر سختو نو وسکل ما دیر دمونه وکړو ما دیر سختو نو وسکل زما دارمان سړی کی هوقلار چرتا نشوی او دا خپل دی دا پردی دی دا غخ دی دا خنه دی دا خپل دی دا پردی دی دا غخ دی دا خنه دی ما مازغه می درته وخړل خو یار چرتا نشوی ډیر خدای او یغاتی بختوری په تایب دزړه بایللې آیو شیر په کېبل له بشکه چې خایسته بدی حوري هم پسخیږي بشکه چې خایسته بدی حوري هم پسخیږي خو شرط ته کې پزړه باندې بیمار چرته نشوي ډیر خره او یغاتی بختوری په تایب دزړه بایللې بیمینی چرته نشوي بی دیدار چرته نشوي ډیر خ او یو بل غزل لې چې ها نازک لاله دبل غزل ډیر زول غزل لې په کتاب کې هم چاپ ته چې خدای رسول منه سړو مجړوي جنہ کوي خدای رسول منه سړو مجړوي جنہ کوي لومبه پختي جنہ کوي ورستو ودوي جنہ کوي وا ډیر خره یار نه نه خدای رسول منه سړو مجړوي جنہ کوي لومبه پختي جنہ کوي ورستو ودوي جنہ کوي کسادگان وی نو وی په خواني جنہ کوي کسادگان وی نو وی په خواني جنہ کوي خو په هر څه باندې پويږي وسنه جنہ کوي ډیر خره زما پټولو باندې زړه سوزي د زړه د سودي زما په ټولو باندې زړه سوځي د زړه د سودي ک کلیوالي جنہ کوي دی ک خارې جنہ کوي وا ته بوډای شوی وسې هسې ځان مکړوا ته بوډای شوی وسې هسې ځان مکړوا په سنگار نه د خلکې کې په ځواني جنہ کوي وا
او اوس می چوینې نو په غور غور ګوري راته اوس چې می وینې نو په غور غور ګوري راته اوس می وینې نو په غور غور ګوري راته په ما دې سره خبره ولې لیونی جنګی جنګی ډیر خره او دغه بل شعر دی به کې چې ماته د ورونو په شان ښکاری الکان الکان ماته د ورونو په شان ښکاری الکان الکان ماته د خويندو په شان ښکاری جنګی جنګی ډیر خره او نن می قائل د شاعری کړه اجازه تی راکړو درمانه نن می قائل د شاعری کړه اجازه تی راکو خدای وو چې بنستای پر دای جنہ کوي او هغه چې ومن رسول نو خدای راضی شوتی نه هغه چې ومن رسول نو خدای راضی شوتی نه تای بچا چې خخولی بجوندای جنہ کوي ډیر خدای او دا دواړه د سړی د اندازې پوری پکاروي دا دواړه د سړی د اندازې پوري پکار وي دا دواړه د سړی د اندازې پوري پکار وي سخا او کندوسی د اندازې پوري پکار وي دا ځنی کار بیخی به اندازې چې وشي خوي او تره دا ځنی کار بیخی به اندازې چې وشي خوي خو ځنی کار بیخی د اندازې پوري پکار وي ډیر خره یا قمقل په مذهب دی لوبي کیږي او ته چپی قمقل په مذهب دی لوبي کیږي او ته چپی قمقل خاموشي د اندازې پوري پکار وي په غیر د باور او اعتماد خبره دادا غیر د باور او اعتماد خبره دا د خنوي خو چې وی د اندازې پوري پکار وي او دانه چې بیا تاب راولل نه شي دومره ډیر شي دانه چې بیا تاب راولل نه شي دومره ډیر شي زخمونه د زړګي د اندازې پوري پکار وي تای په یو کې هم د حد نمتی روزا تای په یو کې هم د حد نمتی روزا دوستي او دشمنی د اندازې پوري پکار وي ډیر خریا ها دا غزل ماته ټول نه دی وسو شیرونه یو ډیر زوړ غزل اکثر خلک غوښتنه کی تاسو وری تاسو خو مشکل لګو نه دی مو تاسو ته خاطر افری دی وای کنه تاسو ته زړی دی مونږ ته نیوی دی دا وره صحیح ده دا اظهار و فرمایش په وسو شیرونه مې به غزل ویم ها خود سره شوه دی د سره د چا هم نه منی خود سره شوه دی د سره د چا هم نه منی دا زما زړه وس زمانه دی زما هم نه منی واه او تمته مساته قمقله په قلار کې نه تمت مسا تقمقله په قلار کې نه او دیوی چنن نه منی دیوی سبا هم نه منی او زکه دا برس پوغ مې هم خکته را کوزه کم خو زکه دا برس پوغ مې هم خکته را کوزه کم خو چې څوک مې نه منی هغه به مې بیا هم نه منی ډیر خيار دا بیا وایا زکه دا برس پوغ مې هم خکته را کوزه کم خو چې څوک مې نه منی هغه به مې بیا هم نه منی ډیر خدي او یو غزل بل لجی اے خدای به د مینې نه مې کیږي گزارنه اے خدای به د مینې نه مې کیږي گزارنه توبل د ټولو بد خل یاره مې توبه نو یارانو چې زیه منو مایوسه چرته نشي یارانو چې زیه منو مایوسه چرته نشي یارانو چې زیه منو شړیږي به اوجره نو او ژوند ډیر مصروف شوه دی د چا سره وخت نشته ژوند ډیر مصروف شوه دی د چا سره وخت نشته ژوند ډیر مصروف شوه دی د چا سره وخت نشته خبره په لنډو را غونډه وګوري قصه نو او چې کوم درته زوایم هغه بر اله غواړي چې کوم درته زوایم هغه بر اله غواړي امور ته چې کوم جنې وای نو هغه نو وا او تای بنا نه دیدن په نه دیدن حسابو په ځړمې څه خبره او په شوند مې راتلنو او دا یو ډیر زول غزل اکثر په مشهورو کې ملګری غوښتنه کوي هو وای راته مال ډیر خوند را کوي کور د غریب غاړه مال ډیر خوند را کوي کور د غریب غاړه د ماشومان او بچو شور د غریب غاړه نن زما به وسر وس جړل مولیدا نن زما به وسر وس جړل مولیدا لوګي بانه کو زما مور د غریب غاړه وا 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 ډیر خدای یار دا یو وایا نن زما به وسر وس جړل مولیدا لوګي بانه کو زما مور د غریب غاړه دلته چې شوند د چاشنه شینو ز پوه شمه دلته چې شونه د چاشنه شینو زه پوه شم چې غربت نه پرې دین هور د غریب غاړه وا دام به وای یار ډیر خسته دلته چې شونه د چاشنه شینو زه پوه شم چې غربت نه پرې دین هور د غریب غاړه د دروازې نه قدر هم بهر وتل نه دی د دروازې نه قدر هم بهر وتل نه دی په دبه سولګي تور د غریب غاړه ډیر خره او وس چې د خان خبرې نه وړم نو سو کوم وس چې د خان خبرې نه وړم نو سو کوم مانه والی غختی خور د غریب غاړه ډیر خره او تای بدی عمل لسنو مور کولې شي سوک او ورور ته چی خنخ کاری ورور د غریب غاړه ډیر خطایب سریا مننه نازک لاله ډیر مننه ډیر مزیدار شیرونه مننه تایب سیف ډیر ډیر مننه کوم استاسو چې ډیر زیات وخت راکو ډیر مو کلب یو غونډه ته خېجو لري او کلب ولزګی تا نو په دغه سړیا درنه هم بخنه غواړو نه با بخنه خو تاسو نه غواړم تاسو ډیر زیات مننه کوم چې ما سره دومره وګرځې دې مستړی حاله وکړه تاسو ډیر زیات مننه الله مراته روغ لره
الله مقدر من کجی امین جی الله خسات گران ملګرو تاسو طيب صاحب واورید او د طيب صاحب شیرنو خو موږ بلاخون راک او ترې هم کلا یو شاند کې شو کلا بل او د زنه ول داد ورکو شیر او تر هم را سره واورید نو زمونږ تل کوشش وی زمونږ د یاسر دلې یا چا درمان دلې چې بلاسی ملګرو بس یو ګرځو او هغه کې هر څومره بل روسیمو کې وی خو زمونږ به کوشش وی چې هغه نه دغه سي خواګه خواګه شیرونه ریکارډ کول تاسو ملګرو سره شریک کو مونږ ټول په خپلو دواګانو کې یاد ساتي چې هر ځای د خپل ځان د خپل چاپیر چل ډیر خیال ساتي الله مخاده واد ساته الله پامان.